سلورم نمبر چې زړه چې دین هغه نرمي ناغداري چرته حسنات ته متوجه شي نیک اعمال شروع کی پاغي باندې توجه کی خپل اعمال برابر کی اوس اعمال څه ته وي عمل ته وي نه خکار ته وي خکار څه ته وي چې خلق به تخوي نه نه خکار دي ته وي چې قرآن سنت ته تخوي کنه دنیا خلق دي خکارونه په خوانه نه کوله به خلق داسې دي چې هغه وایي چې رولې دا خکار نه دی الکه دا خکار دی خدا بدعت دی دې بدعتیانو دا بدعت کول دا څه بد کارونه خو نه کوله هغه هم خکار ورته وایو هغه ته ګناه نه ویله هغه ته ښه کار وایو هغه ته مستحب وایو تا سره اوس هم جګړه کوي پا بدعتو سره بحث کې جګړې کوي ولې هغه ته ګناه وایي ګناه خو ته نه وایي ښه کار ورته وایي ولیکن ښه کار څه ته وایي ښه کار دې ته وایي چې هغه قرآن او حدیث کې جګړه بنه وي هېڅ جګړه بنه وي ولیکن اصل خبره دا ده چې موږ د دې خبرونه ډېر لرې یو ولې کوم خلک چې قرآن او حدیث دوته یې په خپل هم پاکې لار نه دي روان ا په خپل هم نه دي روان کاغوی ته دی ویلې چې ستا دا خبره غلطه ده نه هغه بیا دونو مونږ لري یو شیخ صاحب دی هغه یو مانځو ده پاره وي دونو مونږ دي چې کنه څه چلو شوی مړه جیب خبره کتاب پاول سر کې لیکل دي چې قرآن او حدیث نه راو بل څه نه منو او ذکر ده ته خبره ده خواهش چې کنه د حدیث خلاف مقابله کراغه نو دی وسوي دونو مونږ دي چې هغه پاره عجیب خبره ده وسه پوری خدای او شان دي کوله ټول دنیا دې سره چا هغه وی خبره کوي کنه خبره خبره ثابتول به نه شي د څه وای چې زه کوشش کوم چې د قران او د حدیث مطابق پېم او کزما چرته یو قول فعل او زما یو عمل زما یو وینا د قران او سنت خلاف ما دی خای ته صاحب د مشکات نو وخت سره نه هغه کتاب د بغوی سم کتاب برابر کو علامه تبریزی سم نو چې کله کتاب ولا برابر کو دا چې مشکات ګوري نو په دې کې د بیا باز زګونه کې داسې سپین ځای پرې خې دی اوس په کلی کلی شوی دی خو لیکن هغه داسې بیاز پرې خې سپین نو په مقدمه کې ولې کلی چې علاقه دا ما کم دي کې داسې سپین ځای پرې خې دی کې ما ته پته نشته دا حدیث په کوم کتاب کې دی او که چاته کتاب معلوم شو نو په دې کې وتر ولې کې ګره دا پلان کې کتاب کې دی او په کتاب کې نو موضوعي حدیث نو ته ولې کې دا موضوعي دی دروغ دی ما ته پته نشته دومره غټ انسان چې هغه علم دغه علم دی تاسو وګورئ مشکات مرتب کول او برابر اول اوبه خپل غټ کتاب کې لیکلی دي چې لکه کبه دي کیسه غلطي وی کنه ما ته په حدیث پته ونه لګی دا شته چرته غلشته ده کتاب چې کتاب کول او تروا او ابو داوود ولي گئی یا ترمذی کی یا بل کتاب به حقیقت او سره ولي گئی او غبرس کبه کی نو نو بیا ورته ولي گئی دا حدیث نشته ده اوس مونږ وایو چې نه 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 دا خو زما استاد په چرته غلطي نه ده او د جمعه امام غلطی نه دی زم غلطی نه کوم نه سو غلطی کوي نعوذ بالله غلطی پرشته کوي ها زما ټول خبره ټیک دی او دم ټول خبره ټیک دی او دم ټول خبره ټیک دی چا غلط شو رحم یو استاد محترم الله دې ول جنت ته دو سر کی په دور عزیز کې پاخري یو میاشت نه پاتې او ما ته خبره ورنه ما ته دی او وینن سبق نه وایو واسي نه وایو ما یې تپوس کوم بلوګه ما نه دي څنګه کومه تاسو مالا اور اجازه ترا کې ته مخه پکې غیر وکه ته خفه شه ما استاد یو ته خفه شه کا ته حرام نه خفه کې غوي ما نه دي ته خلص ولدي اخلاص هوا وای نه بالکل نه خفه کې خفګان سره نو هله کله څه خبره ده بیا سوچو غلې و مر دا اوس خفه شي خو اخر هغه مرګرو ټول ویل چې دا وته ته ټیک وې ما ورته ویل چې ترکن مسلک ته پاره دا سبق وې نو مال کم سی کمونګه یو میاش پاتې ده زدا نه مچ ته بغلط دی خو د دې وخت پورې تاسو د یو مسلک خبره وکړه نو دا یو مسلک بالکل غالب دی او دا نور باقي ټول مسلکونه چې کومه ده باطل دي نو مال بیا خو یو کتاب لیکل غواړي کنه زموږ دا مسلک صحیح ده دا باقي ټول مسلکي باطل دي نو مال په کار دی دسیو یو مسله کې امام شافعي چتا ونه غټه یو مسله کې نه مال په ټولو مسلو کې اغلان دي مالک پیر پاس دی بیا بل لپاس دی بیا بل لپاس دی استاد امام په نوچت مال دا پیغمبر دی
صحابی دے بیچنا اس یو دم بس غل ہو گیا کہنا سو رمیال اور سرپ ہو گیا واچ اور سیدھ ہو گیا زم خفش ہوں ماں مڑو گرد ویر چلا جمائے میدانی عمر کر ماں تا دی اللہ غر کی میڈو ماں تو پخوا نہ رشے ویرے آو مال زما خبرہ اس خفش ہوں رسل مونږ موږ ماس په خینو کوم سی وو تا ګلډار په سی استاد سو نه خپګی دا زمو په الحمدلله استاد څنګه خپکړه دی او نه خپکو چې لاړو بس جمعه دینا سمون دې کړو ډوډۍ مې وکړو ساده په ځان نه چور بس تا ښه دې موږ راکړو کې نه چې موږ ور سلام مو کو مخه کارو نه خندان شي چې ما ماته په دې ته راځي ما دې ته خپشوي نه خپشوي نه متا دې مستری ګلو وي وزه چې راغله ما زکور ته نه درې هم په دغه ځای باندې ناسې مې چې دا د چې څو الله ټیک وي دا زه په دوی باندې خرڅ یم بس دغه یو خبره ده سوال راغی درس ته کښېناستو کنه شروع یې وکړه وایي چې کوم مسلک راجی دی دا راجی دی دا مرجوح دی دا غوره دی دا ناغوره دی جوړو ویله په یو ټکي باندې چې کمه دی وایي استاد یې خپل واغېستو مال نه په یو ټکي باندې هغه ته خپته وه زما به جسر خبره دار جو ته چر ټولی خبره زما ټیک دی ټولی خبره ده غلط شوه کلا کلا زما د بازی او خیاران چې کومه خبره گئی اینه کته ساجی به مونږه خبره گئی چې ست ټولی خبره ټیک شوه نه دی بل امام دا ټولی خبره غلط شوه نو بیا به دې بس پر چیز او پسې خلک ټول گمراهان او فاسقان پاجران دي دا ټول فاسقان دي په جمعات کې مونږ بیا سره کې بیا مونږ زم نه کیږي دا سوچ بالکل غلط دی سمو آیا چې زما لیډر ټول سره تر خو پوری ټیک دا بل غلط دی ستا پای کې هم صحیح نه کېدې چې ستا غدا غن له خی پای کې پیزه سو غلط یاني ستا پای کې بدو سو غلط یاني یا دا هغه کې سل غلط یاني ستا پای کې بلس غلط یاني خو دې چې مو آیا چې غلطی به کې نشته رې چې زه ټیک یم او ته غلو تم بیا ټیک وې دا به کوم عجیب خبره ده نه امر خپل عمل خامل څه ته وې خامل دې ته وې چې په قران او حدیث کې دا وای زما استاد ویله دا خامل ده نه نه زما استاد قران او حدیث مطابق خبره کړی دا او دا بس خامل ده او که زما استاد قران او حدیث زما لیډر زما مشر د قران او حدیث خلاف روان دي او خبره د قران ته خلاف ته خلاف ته غلطه ده په دې جګړه م کوه ټول امامانو دا خبره کړی دا غریبانو ویلې دي زما خبره جې به دیواله باندې وله د سینې دی ویل چې ما خبر د پیغمبر د خبرې په مقابله کې الله چا دا نه دی ویل په کتاب کې جګ دشته نه سو خو دې شي چې په سره بوګی چا دا خبر کړي نوخه خبردار چې قران او حدیث کې وی کنه او بیا په قران او حدیث کې نشه صحابه وګړي دا خبر ده دا یې مخالفت پنه کې ولی صحابه کې قرن اول لی خیر القرون نه دی او پیغمبر نه اوریدلی لیدل به او چې په سند ثابت دی بیا پای کې ته چې چرانه شي کوي